اوس تاسو کولی شئ د ځان لپاره یو انلاین ویزا کارت جوړ کړئ. په دغه ویزا کارت سره تاسو هر ډول انلاین سرویسز او خدمات ترسره کولی شئ، لکه سپانسر، د فیسبوک سپانسر، یوټیوب، ټیک ټاک او دغسې نور. او هر ډول انلاین پرچایزینګ ورباندې کولی شئ، لکه د امازون پروډکټ اخیستل، د شاپیفای او دغسې نور. سبسکرپشن ورباندې کولی شئ، لکه د یو اپلیکیشن کارډ پرو، چټ جی پی ټي اخیستل، جمنای اخیستل، یو وی پی ان اخیستل، یا هم کینوا پرو او داسې نور اپلیکیشنونو سبسکرپشن ورباندې کولی شئ. همدا قسم د ګیمینګ خدمات هم ورباندې کولی شئ، لکه یو سی اخیستل، ډایمنډ اخیستل او دغسې نور. یعنې هر ډول انلاین خدمات پرچایزینګ چې تاسو وغواړئ په دغه ویزا کارت باندې کولی شئ. او دغه ویزا کارت تاسو کولی شئ خصوصا په افغانستان کې هم استعمال کړئ او هغه هیوادونو کې هم استعمالولی شئ په کومو کې چې انلاین تادیات سم کار نه کوي. یعنې که ته په انټرنیټ کې انلاین تادیات ترسره کوي، یو څه اخلي، خرڅوي، ستا لپاره دا ویزا کارت ډېر ګټور دی او حتما یې باید له ځان سره ولرئ. په ډېرو برخو کې درته په کار راتللی شي. ما ځینې کسان ویل چې دغه کارت تاسو ته 500 په زر یا هم په 50-60 تاسو ته جوړوي. نو هیڅ ته پیسې مه ورکوئ. زه تاسو ته بالکل وړیا طریقه درښیم. په دغه طریقه تاسو د ویزا کارت جوړولی شئ، هغې ته پیسې هم ورلیږلی شئ او بیا چې هر ځای وغواړئ تاسو پرې انلاین پرچایزینګ کولی شئ. او دا ویزا کارت تر ټولو ارزانه هم دی، باوري هم دی. او دا ویزا کارت تاسو ته انلاین هر ډول ډیټایلز په خپل موبایل یو اپلیکیشن کې درکولی شي، لکه کارت نمبر، ایکسپایریشن ډیټ، سی وی وی کوډ، بیلینګ ادرس، هر څه درکولی شي. دغه چې دی تر ټولو ارزان ترینه دی. که تاسو وان ټایم پیمنټ کوئ د 3 کلونو لپاره صرف په $3 اخیستلی شئ. که تاسو د میاشتې لپاره اخلئ $1 فیس درنه اخلي. که تاسو بیا د 3 کلونو لپاره اخلي $3 فیس درنه اخلي. ټوله بشپړه طریقه د موبایل په سکرین باندې تاسو ته ښیم. راځئ چې تاسو ته بشپړه طریقه در وښیم. تاسو ته په ډسکرپشن کې یو لینک اچولی، په لینک باندې تاسو کلیک وهلی نو مستقیما به تاسو دغه اپ ډاونلوډ کړئ. که تاسو فیسبوک کې ویډیو ګورئ، په لومړي کمنټ کې به لینک په لینک باندې کلیک وکړئ. تاسو زموږ ټیلیګرام چینل څخه په اسانۍ سره دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کولی شئ. کله چې اپلیکیشن راخلاص کړئ داسې صفحه به راشي، دلته په نیکسټ باندې ورته کلیک وکړئ، بیا هم نیکسټ کړئ او بیا هم نیکسټ یا هلته سکیپ باندې کلیک وکړئ. په کنټینیو باندې ورته کلیک وکړئ. د هر څه نه مخکې به دلته تاسو خپل ایمیل ولیکئ. فعال ایمیل چې تاسو سره په موبایل کې موجود دی، خپل ایمیل به راواخلئ، پیسټ به یې کړئ او په کنټینیو باندې به ورته کلیک واخلئ. کله چې کنټینیو باندې کلیک واخیستم، بیا به راشئ په کنفرم او کنټینیو باندې ورته کلیک واخلئ. بیا به ستاسو ایمیل ته یو کوډ لاړ شي. لاړ به شي خپل موبایل کې به جیمیل اپلیکیشن راخلاص کړئ. دلته راځم، دلته موږ ته یو کوډ راغلی دی. دا کوډ به دغه ځای تاسو کافي پیسټ کړئ، لانګ پریس کاپي به کړئ. دلته به تاسو راشئ، دغه کوډ به ورته پیسټ کړئ. البته که کوډ پیسټ کېږي نو زه به دلته راشم، یو نمبر به ولیکم 240 او دا به اتوماتیک تاسو سره کنفرم شي. اوس تاسو ته به داسې صفحه راغلی چې دا صفحه چې ډېره مهمه ده. دلته به ټول نه مخکې تاسو یو هیواد انتخاب کړئ. اوس وایي هغه هیواد انتخاب کړئ کوم کې چې تاسو په نمبر سره وریفیکیشن درنه غواړئ. لنډ به دا زه وایم. دلته چې تاسو کلیک واخلئ دغه ځای کې اوس هیوادونه لیست درته ښکاري. له بده مرغه په دغه هیوادونو کې اوس افغانستان، پاکستان یا داسې هیوادونه نشته. نو اوس دلته یو ستونزه ده زموږ تاسو د ټولو لپاره ده. تاسو به دلته هغه هیواد انتخاب کړئ. تاسو به خارج کې یو ملګری وګورئ، داسې ملګری چې تاسو پیژنئ، نمبر لري، هغه څخه به یوه غوښتنه وکړئ. هغه غوښتنه دا چې زه یو اپلیکیشن کې مثلا اکاونټ پالوم، ستا واتساپ ته یو کوډ درځي. دلته واتساپ هم انتخابولی شئ. واتساپ انتخابولی شئ. واتساپ دلته لاندې اس ام اس هم انتخابولی شئ چې ستا واتساپ ته اس ام اس ته کوډ درځي، هغه تاسو هغه راکړه. صرف وان ټایم کوډ دی چې هغه ته ورشي، دغه په نمبر سره ویریفای شي. نور وروسته نمبر ته هیڅ اړتیا نه پېښېږي، نه د ویریفیکیشن، نه د تادیه، نه د اکاونټ ریکوري. تر اوسه پورې چې ما استعمال کړی دی دا اکاونټ، له ډېره وخت استفاده کوم، هیڅ مشکل پکې نه دی راغلی. نو تاسو په دوبۍ یا هم یو اس ای یا بل هیواد کې یو ملګری پیدا کړ. چې کله هغه ملګری پیدا کړ، هغه ته ووایاست چې ستا نمبر مې دومره پکار دی چې یو وان ټایم کوډ درشي. نور دغه لپاره هیڅ مشکل، ضرر، تکلیف شی نشته د راتلونکي لپاره. نو کله چې هغه نمبر درکړل ته به دغه نمبر ولیکئ. کله چې نمبر ولیکئ دغه ته یو کوډ ورشي. نو کله چې کوډ ورغی واتساپ نه تاسو کوډ واخلئ، ته پیسټ کړئ، اتومات به دغه صفحې نه تاسو بلې صفحې ته لاړ شئ. په دغه صفحه کې به تاسو خپل نوم او تخلص ولیکئ. ګوره یاد ولرئ هغه نوم او تخلص به تاسو ولیکئ کوم چې تاسو په خپل تذکیره یا پاسپورت کې لرئ. نوم، تخلص او د زیږیدو نیټه هم. نو دلته زه خپل راځم، خپل نوم ورته لیکم، لاندې صفحه کې خپل تخلص لیکم او لاندې خپل د زیږیدو نیټه لیکم، کوم چې زه په تذکیره کې لرم هماغسې زه ورته لیکم. دلته بله صفحه نو په دغه صفحه کې به تاسو یو دنه قوي پاسورډ ورته جوړ کړئ. داسې یو پاسورډ چې په هغه د توترو حروف نه یا عددونو نه کم نه وي، په هغه کې غټ توري، کوچني توري موجود وي، نمبرونه هم پکې، علامې هم پکې، همدارنګه پکې سپیس فاصله نه وي. داسې پاسورډ مو چې کله جوړ کړ، بله صفحه ته راځئ، دلته تاسو یو دنه پین کوډ کریټ کړئ. پین کوډ څلور د ضروري کوډ به تاسو کریټ کړئ چې تاسو نه بهیر نشي. د تاسو لپاره پکارېږي دا صفحه که چېرته راغله دوباره د شي تاسو ته ډایرکټ لاګین شي. که لاګین شو بیا د لاګین صفحه راغله ته به تاسو خپل هماغه ایمیل ولیکئ چې مخکې مو اکاونټ جوړېدو په وخت کې ورکړ. لاندې به تاسو هغه پاسورډ ورکړئ. کله مو چې هغه پاسورډ ورکړ دې سره به ستاسو اکاونټ دلته لاګین شي. ښه ملګرو تر دغه ځای پورې خو موږ اکاونټ جوړ کړ. اوس راځو
د دې نه وروسته مهمه پروسه چې زموږ پاتې هغه ویریفای اور اکاونټ. ویریفای اکاونټ نو په دغه ځای باندې به تاسو ورته کلیک وکړئ خپل اکاونټ به ویریفای کړئ. ګورئ دلته تاسو نو اوس تذکره غواړي، آی ډي کارت غواړي، د مخ سکین درنه غواړي. را به شئ په بیګن کې وای سی باندې به کلیک وکړئ، تاسو به کې وای سی ورته سٹارټ کړئ. د هر څه نه مخکې تاسو خپل ادرس ولیکئ. خپل ادرس به څه ولیکم، لاندې به تاسو خپل سیټي ورته ولیکئ. همدغه افغانستان بالکل خپل ولایتونه خپل ځای لیکلی شئ، به کنټینیو کې ورته. ګورئ دلته تاسو ته وایي چې تاسو خپل ډاکومنټ اپلوډ کړئ، به سیلفای واخلئ. یعنې تاسو تصویر نه لایف سکین اخلي، کنټینیو باندې ورته کلیک کوو. دلته تاسو خپل کنټري انتخاب کړئ. کنټري تاسو دلته سرچ کړئ افغانستان، بالکل افغانستان پکې راځي. که تاسو هر هیواد وغواړئ، مخکې هغه نمبر ځکه افغانستان نه و، صرف هلته موږ یو بل نمبر ورکړ د یو ای، تر څو موږ هغه پروسې نه تیر شو. مخته اوس پکې افغانستان شته. دا به کلیک کوئ، تاسو ته وایي چې ډرایور لایسنس لرئ، نیشنل آی ډي کارت لرئ، پاسپورت لرئ، کوم یو لرئ. ډرایور لایسنس د ډرایورۍ لایسنس غواړي، نیشنل آی ډي کارت کې خپل تذکره الکترونیکي کمپیوټري تذکره، او پاسپورت کې پاسپورت درنه غواړي چې هر یو تاسو لرئ. زه تذکره لرم، په هغې باندې کلیک کوم. بیا راشئ مخکې به تاسو ته وایي چې تاسو کولی شئ ګالري څخه هم اپلوډ کړئ، ډایرکټ عکس هم اخیستلی شئ. زه یې ډایرکټ اخلم، ټیک ا فوټو باندې کلیک کوم. کله چې تاسو کلیک واخیستم، تاسو داسې کار وکړئ چې د خپل تذکرې د مخ نه به هم مخ طرف خوا نه به هم یو صفحه عکس واخلئ چې بلر عکس را نه شي، او د شا طرف نه به هم واخلئ. زه عکس ورته اخلم. عکس یې وانخیسته، بلکې د اتومات سکین کړ دوی، نو مخ طرف نه عکس واخیستل شو. اوس د تذکرې باک سایډ نه عکس اخلي، نو تاسو به هم خپل تذکرې باک سایډ نه عکس واخلئ. ما دغه ځای ځکه بلر کړی دی، که چېرته زه د ښکاره کړم یوټیوب دغه پرسنل انفارمیشن د یوټیوب به موږ نه دغه مطلب ویډیو ریموو کوي، د تاسو نشم ښودلی. په تذکره موږ اپلوډ کړه فرنټ سایډ باک سایډ. اوس موږ یو سیلفای اخلي، تاسو په سټارټ باندې کلیک ورته واخلئ. وشو دغه تاسو د کوم ګول دایره چې کار هغې مخکې منځ کې به تاسو خپل مخ راولئ. خدا مو شو، ډن هر څه وشو. اوس په ډن باندې کلیک ورته واخلم. ګورئ دلته زموږ اکاونټ چې دی اکاونټ پینډینګ ویریفیکیشن پینډینګ کې دی. دغه دوی ټیم ګوري، بیرته چې کار وشي بیا ویریفای کېږي. موږ تر هغه پورې ویډیو سکیپ کوو تر څو دغه وشو. زموږ اکاونټ چې دی ویریفای شو، بالکل تاسو په یاد لرئ چې تقریبا 1 دقیقه وخت هم ونیو. وشو هر څه مکمل شول. اوس دلته تر ټولو نه مخکې مهمه دا ده چې تاسو ته وایي چې اډ مني تاسو باید خپل پیسې اضافه کړئ. موږ ته پورته اډ مني آپشن شته، لاندې هم شته. په اډ مني باندې چې کله تاسو کلیک واخلئ، تاسو کولی شئ بانک څخه ورته ولیکئ، خپل کریډټ کارت، ورکارت، ویزا کارت څخه مرته لیکلی شئ، سټیبل کوین مرته لیکلی شئ، کریپټو کارنسي، ډایرکټ ترانسفر لري. سټیبل کوین دلته تاسو کولی شئ یو اس ډي ټي، یو اس ډي سي دا ورته راولیکئ. دلته چې راځي یو اس ډي سي هم ورته، یو اس ډي ټي هم تاسو ورته لیکلی شئ، یو اس ډي سي هم ورته لیکلی شئ. دلته زه په یو اس ډي ټي باندې کلیک کوم. دلته تاسو ته دغه نیټورکونه راځي، دا هر یو نیټورک دوی سپورټ کوي، تاسو په دغه باندې ورته لیکلی شئ. نو په دې کې چې دا زه دغه دوهم انتخابوم بي ان بي سمارټ چین بیپشل، ځکه دغه ادرس چې دا مینیمم یو اس ډي چې دا 10 ورته لیکلی شو، او فیس چې دوی کټ کوي دلته موږ نه کټ کوي 0.3 ده. د 10 نه کم تاسو نشئ ورته لیکلی، 10 به حتمن ورته لیکئ، ځکه هر نیټورک باندې 10 فیس. زه دغه انتخابوم. کله تاسو دا انتخاب کړئ، لږ لوډینګ اخلي. دغه د موږ ته ادرس راکول شو، بارکوډ هم راکول شو. تاسو دغه کیو آر کوډ بارکوډ سکین کولی هم شئ، دا به کافي کوي. تاسو دغه ادرس کله چې ادرس کافي کړ، را به شئ تاسو د دې نه وروسته خپل باینانس ته به راشئ. کله چې تاسو خپل باینانس ته راغلی، دلته به تاسو بیا باینانس کې به راشئ، په سینډ باندې کلیک وکړئ، خپل یو اس ټي ټي انتخاب کړئ. دلته په انچین ویډرا باندې ورته کلیک واخلئ. بیا به تاسو د پورته برخه کې تاسو خپل ادرس ورته پیسټ کړئ، کوم چې تاسو اوس نن دا شی بال تر اخیستی وو. نیټورک به سلیکټ کړئ، بي ان بي سمارټ چین په لومړي سر کې راځي. دلته به تاسو یو اس ټي ټي مینیمم دلته موږ 10 لیکلی شو، 10 به انتخاب وکړئ. کله چې تاسو یو اس ټي ټي انتخاب کړئ، 10 دلته تاسو نه 0.01% فیس دلته ګرځول کېږي. بیا به راشئ په ویډرا باندې ورته کلیک واخلئ. دغه د ویډرا چې دا ما کنفرم کړه پروسس کې روانه ده، لږ وخت نیسي، تر هغې پورې ویډیو سکیپ کوم تر څو دغه ویډرا ورسیږي. دغه ځای تاسو ته ښکاري باینانس څخه ویډرا چې دا بشپړه کمپلیټ شو. زه بیرته راځم یو سینډ اپلیکیشن ته، او دلته هم ګورم یوه ډېره مهمه یادونه اوس تاسو ته کومه. دا ویډیو ما مخکې ریکارډ کړې ده، هلته خو تاسو ولیدل چې ما 10 راورته ولیږل، په هغې کې 9.9 نوي ما ور ولیږل. خو ګورئ د دې نوې پالیسي داسې ده چې تاسو باید دې ته $10 پوره ور ولیږئ. که دې کې 1 سنټ کم شو هم شاید ستاسو بیلانس هلته کریډیټ نه شي، نو همدې له امله تاسو باینانس څخه $10 پوره ورته ولیږئ. که فیس اخیسته دلته ورته پوره کړئ، یعنې 10 پوره ورته ولیږئ، تر څو هلته تاسو ته کریډیټ شي جمع شي. بیا درته کوم مسله جوړه نه شي. ګورئ دلته تاسو ته ښکاري چې 9.45 یو اس ټي ټي موږ سره زیات شول. دلته لاندې هم تاسو ته ښکاري چې تاسو پیسې چې دغه راورسېدې. دلته به تاسو راشئ، په کارډ باندې به تاسو ورته کلیک واخلئ. اوس راځو موږ کارډ اخلو، کریټ نیو کارډ، په دغه
باندې تاسو ورته کلیک وکړئ. کله چې کلیک واخیسته ګوري دوستانو دلته تاسو خپل نوی کارډ ورته جوړوي او کارډ چې دی دغه تاسو په پیسو باندې جوړوي. را به شي اکسپټ ان کنټینیو باندې تاسو ورته کلیک وکړئ. دلته تاسو ته دوه اپشن راځي چوز یور پلان انتخاب کړئ. تاسو ته وایي کچره تاسو د 3 کلونو لپاره اخلي ون ټایم پیمنٹ ورته کوي $3 تاسو نه کټ کول کیږي. تاسو 3 کلونو لپاره کول کیږي. خو که تاسو مانثلی فی ورکوي هر میاشت به تاسو نه $1 هر میاشت ګرځول کیږي. خو موږ وایو چې نه موږ اوږد مهاله اخلو یعنی موږ د 3 کلونو لپاره د $3 د موږ نه وګرځول شي خو اوږد مهاله اخلو پر راشي په کنټینیو باندې ورته کلیک وکړئ. موږ ورچول انتخاب او کالر تاسو انتخابول شي چې کوم کالر کې تاسو غواړئ هغه تاسو خپل موږ دغه بلو کالر شکم دغه انتخابو. که کنټینیو چې کله کلیک واخلئ دلته تاسو کارت ته پیسې ولګئ څومره لګئ مثلا 3 هماغه زه ورته لیکم 3 فیس موږ نه اخلي. په کنټینیو باندې ورته کلیک کوم یا به راشي په کنټینیو باندې تاسو ورته کلیک وکړئ خپل پین کوډ سره یا فینګر لاک مخو فینګر لاک ور باندې فعال کړئ په سره تاسو کنفرم کړئ. کله دا ستونزه راځي موږ دا ستونزه حلو. ها دوستانو کله کارت مسله تاسو ته راغله ما پوښتنه کړه اکثره اکاونټونو کې راځي نو دغه د حل طریقه خورا اسانه د تاسو په دې کار وکړئ. په د لاندې منیو بټن یا مور بټن چې کوم ښکاري په دغه به ورته کلیک وکړئ. کله چې دلته کلیک واخیستم بل تاسو راشي په چټ باندې به کلیک وکړئ. مطلب دا چې تاسو په دوی سپورټ سره اړیکه نیسئ. کله چې سپورټ سره اړیکه ونیوله به تاسو به سره د ستونزې حل کوئ دوی به درته مسله حل کوي. ما هم دغه حل کړی ټول هم داسې حل کوي. دلته تاسو دوه اپشن دي یو هیلپ سنټر دی بل چټ از دی. تاسو په چټ از باندې کلیک وکړئ سپورټ ته مزای هیلپ ته مزای. دلته به تاسو داسې کار وکړئ د هر څه مخکې یو میسیج اپشن دی هیلپ اپشن دی دا ټول به پریک دی. دلته به راشي تاسو سینډ از میسیج دلته به تاسو په کلیک وکړئ دی وايي موږ څلور ساعتونو کې تاسو ته ریپلای درکو جواب درکو دا ښه دی سپورټ چټ لپاره. نو په دغه باندې به تاسو ورته کلیک وکړئ. په دې کې به تاسو په داسې کار وکړئ مخکې دلته تاسو څه مشکل لرئ هغه اکاونټ ویریفیکیشن به نورو مسلې نو موږ خو اکاونټ ویریفای دی هر څه جوړ دي زموږ مسله چې د په کارت کې دا او اکاونټ ایشو ده کنه یو اکاونټ مشکل دی په کارت کې دا تاسو په دې قدم کې انتخاب کړئ. کارډ ورچول کارډ انتخاب کړئ یا هم ایشو کارډ انتخاب کړئ. دوار شي هم یو هغه چې انتخاب کړئ دوی به تاسو جواب دی. مثلا دلته بورسر چټ وکړئ کله دې جواب تر درکې به تاسو د کول شي دلته مور سره مخکې چټ کړئ تاسو ته غوښنه چټ درخره کوم دا خبرې ما ور سره کړې دي. ما ورته دغه عکس هم لېږلی تاسو دغه عکس ښکاري ګورئ د عکس مې ورته لېږلی چې زما دغه مشکل دي نو بیا دوی دغه لاندې مور سره د لیکنه هم کړې تاسو که دغه لیکنه یو سکرین شاټ څه اخلئ هم اخیستلی شئ نو دغه چې ما څه لیکلي دي هغه هم تاسو که دغه ډول ورسره لیکئ هم نو دوی انشاءالله هغه درته حلوي بیا دوی ځواب راکړی دلته وروسته بیا لاندې بیا معلومات ورته لیکلي په اخره کې دغه ځواب ماته راکړی دی. نو دوی ویل دي چې مهرباني وکړه ته د خپل اکاونټ څخه یو ور لاګ آوټ شه کله چې لاګ آوټ شو بیرته بیا ساین ان شه اکاونټ ته دوباره نو دا خبره راته کړې ده. دلته پر شکل تاسو جواب درکړ تاسو بیک شاته راشئ پورته پروفایل آیکن ښکاري په دغه ورته کلیک وکړئ. اخر ته راشئ په اخر کې تاسو ته ساین اوټ بټن ښکاري په دغه کلیک وکړئ د اکاونټ څخه تاسو ساین اوټ شئ. کله چې ساین اوټ شو بیرته دوباره بیا ورته راشئ لاګین شئ خپل ایمیل ورکړئ پاسورډ ورکړئ. نو کله چې ما د دوی سپورټ سره اړیکه ونیوله وروسته بیا راغلم په همدغه طریقې سره راغلم کارډ مې جوړ کړ بالخیر زما کارډ چې دغه جوړ شو کریټ شو نو دغه چې د اوس مونږه کارډ دی کله چې تاسو کارډ ته راغلی پورته برخه کې په کارډ باندې چې کلیک ورته واخلئ په ریویل کارډ ډیټیلز باندې کلیک واخلئ تاسو ته د کارډ ټول ډیټیلز دلته ښکاري ګورئ تاسو ته په مکمل کارډ نمبر ښکاره شي سی سی وي کوډ به درته ښکاره شي خو ګورئ د معلومات چاته ونه لګئ دا ستاسو خپل پرایویټ معلومات دي او همدارنګه دلته ځای تاسو بیا چې کلیک واخلئ کارډ نمبر هم کاپي کولی شئ بیلانس هم ریفرش کولی شئ هر څه دغه ځای تاسو په اسانۍ سره کولی شئ. او بله مهمه خبره دا چې اوس موږ سره دوه صفحې دلته خلاص شوي دي یو د بیلانس صفحه ده او بله د کارډ صفحه ده. نو دلته تاسو سره چې کله ډیپوزیټ اول وکړئ دغه ځای اډ منی باندې کلیک ورته واخلئ مثلا د باینانس نه بل هر ځای تاسو پیسې راولئ هغه دلته تاسو سره بیلانس کې جمع کېږي. اوس دا پیسې به تاسو کارډ ته اډ کوئ کارډ ته څنګه اډ کولی شو په دغه ځای باندې اپشن باندې تاسو ورته کلیک واخلئ دلته به تاسو راشئ په اډ منی باندې ورته کلیک واخلئ کله چې اډ منی باندې کلیک واخیستم نو پورته به تاسو سره اویلیبل بیلانس ښکاره شي. ما سره پخوانی ریکارډ پاتې دی ګورئ دلته چې ما سره تقریبا $3.50 دي دا به زه انتخاب کوم کله چې انتخاب کړل لاندې تاسو سره دا به تاسو دلته په کنټینیو باندې کلیک ورته واخلئ بیا به کنټینیو کارډ باندې خپل کنټینیو چې کلیک وکړئ دا پیسې تاسو سره په دغه کارډ کې اضافه شي. نو په دغه طریقه دا پیسې تاسو کارډ ته اضافه کولی شئ. او دلته تاسو مکمل به د خپل کارډ ټرانزیکشن یې کتلی شئ څومره ټرانزیکشن تاسو د بهر ته کړي تاسو خپل ښکاري په دغه باندې ما چارج جی بي ټي اخیستی څو وارې ګوګل پې کارډونه بعضې نور شیان مې اخیستي دي پلی ګیمونو لپاره خدمات ډېر شیان مې ورباندې اخیستي دي هغه تاسو کولی شئ. تر دغه ځای پورې خو زموږ کارډ جوړ شو خو یو څه مهمه خبره ده چې دا هم باید زه تاسو ته وکړم دا حتما په یاد ولرئ. اول خو دلته د کارډ
شرایط ښودلي دي نو تاسو حتما په یاد ولرئ. بعضې ځایونو کې تاسو نه فیسونه هم ګرځول کېږي. بله خبر دا چې که تاسو ټرانزیکشن ورته کوئ تر $0.5 پورې د ټرانزیکشن کې فیس هم ګرځول کېږي. بعضې وختونه د باندې ټرانزیکشن انټرنل ټرانزیکشن یا هم تاسو ډیپوزیټ ورته کوئ په هغې کې ټرانزیکشن. ډیپوزیټ کې خو یو ښکاره ټرانزیکشن د $0.3 درته لیکلی وي. که تاسو په بیپ شال باندې کوئ په ځینو نور نیټورکونو باندې ډېر اخلي. بل ډېره مهمه یادونه ډېره مهمه چې تاسو کومه که تاسو په کارډ کې کاپي بیلانس نه وي 3 یا 4 ورځې تر ټرانزیکشن هڅه وکړئ چې تاسو د کارډ چې دی بلاک کېږي. کله چې بلاک شو د له منځه ځي او پیسې مو بیرته ورکېږي نه بلکې ستاسو پیسې هم دغه بیلانس ته راځي خو کارډ مو له منځه ځي. دلته به ستاسو کارډ نه وي موجود نو بیا به تاسو دلته بیا په هغه پیسو باندې بل کارډ جوړوئ. بیا تاسو نه فیس اخلي یا هم دغه کارډ چې دی داسې جوړېږي چې ستاسو لپاره په دې کې بیا به کال لپاره $3 ورکوئ. دا خبره حتما یاد ولرئ. یو بله موضوع کې چې تاسو سره دا پوښتنه پیدا شي چې دغه کارډ ته زه غواړم ډېرې پیسې راولېږم $500 $1000 یا تر دې زیاتې او دا پکې ساتلی شم. نو دلته اصل خبره دا ده چې د کارډ په اړه یعنې تاسو شک درته پیدا شي د کارډ کې کوم فراډ سکیم دوکه شي نه وي. تر اوسه پورې خو زه چې معلومات لرم ډېر وخت استعمالوه هم کاروونکي ډېر دي. تر اوسه پورې هېڅ داسې کوم منفي خبر ورباندې نه دی ثبت شوی. زه خبر نه یم او فکر نه کوم تاسو سره فراډ وکړي سکیم وکړي دوکه در سره وکړي. خو مهمه خبره تاسو دا کوم چې د خپل ضرورت نه زیات پیسې مه ساتئ ځکه انلاین نړۍ ده. په دې کې هر ډول مشکلات راتلی شي. ستاسو اکاونټ بلاک کېدلی شي او محدودېدلی شي په ځینو هیوادونو کې ځکه دا د کارډونو اپلیکیشنونو بعضې پالیسیانې دي. نو د هغې له امله تاسو دومره پیسې صرف ورته لګئ کوم چې ستاسو ضرورت دی. مثال په ډول ستاسو ضرورت دی چې ته دغه کارډ ته $50 راولېږئ یو پرچاسینګ ورباندې کوي یو سبسکرپشن ورباندې کوي صرف هغه پیسې کې وساته. کله چې هغه مصرف شي بیا نور همداسې ورته راولېږئ. اضافي پیسې د ساتنو لپاره ورته مه رالېږم. بله ډېره مهمه خبره زه تاسو دا کوم چې د کارډ څخه پیسې چې دي نه ویډرا کېږي. مثلا ته ورته وایې چې زه ته $30 راولېږي وروسته وایي چې دا پیسې غواړم بېرته اوس بیا باینانس ته ولېږم یا بل اپ ته ولېږم هغه ترې نشي ویډرا کولی. یا که ویډرا پروسه لري هغه افغانستان کې موږ تاسو ته لاسرسي وړ نه ده. نو مهمه خبره دا چې دومره پیسې ورته راولېږئ کوم چې ستاسو ضرورت دی. نو که چېرته دا اوس موږ ویډیو نننی ویډیو که چېرته په راتلونکي کې موږ داسې کوم اپ پیدا کړ چې هغه اسانه و د دې نه هم اسانه و او کار یې هم ښه و نو هغه به زه حتما تاسو ته بیا ښایم د ویډرا پروسه یې لرله فیسونه هم کم و د دې نه شرایط هم ښه و بیا به زه هغه تاسو ته معرفي کوم. مننه ښه وختونه او ښې شپې ولرئ او ویډیو د نورو ملګرو سره هم شریک